بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله بیسکس ان اډوانس فنکشن چې کوم سیریز دی یا چې کوم پارټ دی دا به د خیر سره ختمو. د 81 څخه به سټارټلو تر 92 پورې، یعنی 2 نه به سټارټلو تر 92 پورې. نو دغه پارټ د خیر سره ختمیږي. راځئ چې پریکټیکل کار سټارټ کړو. ګورئ فنکشن نمبر 82 چې کوم سره دی هغه NA فنکشن دی. NA mean not available. بس دا موږ ته صرف not available راته راکوي. زی is equal to for example NA ورته لیکم not available، بس بریکټ باندې که انټر پریس کا دا موږ ته یو ایرر راکړي چې هغه ته وایي not available. NA mean not available function returns the not available error. ها 83 چې کوم دی ERROR.TYPE دی. زه دلته راځم is equal to لیکم for example ERROR.TYPE ورته لیکم. دا موږ ته د error نمبر راته راکوي چې آیا دغه error تاسو سره څویم نمبر ده. خو یا ساتئ ملګرو چې هر یو error هغه موږ سره نمبر وي چې هغه د 1 نه ونیسه تر 8 پورې وي. ګورئ تاسو په دې نوټس کې کتلی شئ. بس زه راځم دا ورته انتخابوم. زه وایم چې دا څویم نمبر ده، انټر ماته وایي چې دا دریم نمبر ده. همدغه شان کنټرول پلس ډي دی موږ ته error راکړه چې دا دریم نمبر، دا اول، دا دویم، دا پنځم او دا اووم. صحیح شوه. 84 85 او 86 is error او is نه، یعنی is not available. دا موږ ته څه راکوي چې کوم سیل کې error موجود وي هغه په مطابق موږ ته true او false راته راکوي. is error دا داسې یو فنکشن ده چې دا not available نه پیژني او نور error پیژني. is error دا ټولې پیژني چې دا error دي، او is not available دا صرف not available پیژني او نور یې نه پیژني. همدغه شان که تاسو سره فار ایگزامپل په دې شکل باندې یو سیل راغله، د مطلب دا دی چې ستا کالم ویت وړوکی دی. صحیح ده. همدا شان که په دې شکل درته راغله فار ایگزامپل ستاسو څه مشکل دی، که دې شکل باندې راغله څه مشکل دی. بس دا موږ سره د دې په اړه باندې معلومات. زه دلته راځم is equal فار ایگزامپل is error ورته لیکم is error. زه ورته دغه ماته وګورئ چې آیا دا error دی که چی دی. انټر ماته وایي چې دا error دی. بس دلته راځم کنټرول ډي ماته وایي چې دغه ټول error دی خو صرف دغه نوټ اوایلیبل دا نه پیژني. بیا زه راځم is equal to is error ورته لیکم پوره مکمل is error. زه ورته دا ماته وګورئ چې آیا دا error دی که error نه دی. بس انټر ماته وایي چې دا error دی. کنټرول ډي ماته وایي چې دغه ټول errors دي، ځکه چې is error دا داسې یو فنکشن ده چې دا ټول error پیژني. is equal to is not available ورته لیکم. زه ورته چې آیا دا ماته وګورئ چې دا error دی که error نه دی. انټر ماته وایي چې دا error نه دی. صحیح شوه. بس کنټرول ډي ماته وایي چې دا صرف is not available دی. دا یو صحیح ده که نه. همدغه شان دغه انفارمیشن تاسو ورته ولولئ. is reference ته زه راځم is equal to for example is reference. زه ورته ماته وګورئ چې دا ریفرنس دی که ریفرنس نه دی. دا یې بي فار ایگزامپل دومره ماته وایي چې دا صحیح دی. is equal to لیکم فار ایگزامپل is reference. زه ورته دا ماته وګورئ TY 1 2 3 4 A this one ماته وایي چې دا ریفرنس نه دی ځکه چې دا سیل ایډرس نه دی. صحیح شوه. اوس زه راځم ټایپ ته. زه is equal to ټایپ ورته لیکم. ټایپ داسې یو فنکشن ده چې دا موږ ته 1 2 4 16 84 دغه نمبرونه موږ ته راکوي. 1 د نمبر دپاره راته راکوي یا 0 دپاره، 2 د ټکس دپاره راته راکوي، 4 د لوجیکل دپاره راته راکوي، 16 ایرر دپاره راته راکوي او 64 د ارې دپاره راته راکوي. بس زه اوس ګورم 67 مې ورته ولیکو ماته وایي چې دا نمبر دی ځکه 1 راته راکوي. is equal فار ایگزامپل ټایپ ورته لیکم ABC ماته وایي چې دا ټکس دی. is equal فار ایگزامپل ټایپ ورته لیکم فار ایگزامپل دغه شان ورته لیکم ماته وایي چې دا ایرر دی. او که دغه شان ته ولیکم چې فار ایگزامپل ټرو یا فالس ورته ولیکم ماته وایي چې دا 16 دی. که فار ایگزامپل ارې ورته انتخاب کړم ماته وایي چې دا ارې دی. صحیح شوه. بل موږ سره info فنکشن ده. is equal فار ایگزامپل info is the short form of information. info فنکشن دا موږ ته انفارمیشن راکوي دغه کرنټ فایل په اړه باندې. زه وته چې ماته وګوره چې زما سیسټم دا کالکولیشن اتوماتیک دی که منوال دی که څه شی دی. صحیح شوه. ماته وایي چې دا اتوماتیک دی. که زه دلته فار ایگزامپل فارمولا ته راشم او دا فار ایگزامپل مینوال کړم او زه دلته کلیک کړم انټر ماته وایي چې اوس دا مینوال دی. صحیح ده که نه. همدغه شان دا به زه اتوماتیک ورته کړم ماته به اتوماتیک راته ولیکي. سیل هم موږ ته سیل په اړه باندې معلومات راکوي. is equal فار ایگزامپل سیل ورته لیکم. زه ورته ماته دغه سیل ایډرس راته شو کا ماته وایي چې دا H1010 ده چې ته کوم په سیل کې ولاړې. is equal فار ایگزامپل سیل ورته لیکم. زه ورته دا 2 نمبر کالم دی ماته وایي چې 8 نمبر کالم دی. دغه موږ مختلف قسمه څه انتخابولی شو، انفارمیشن انتخابولی شو. زه ورته چې فایل نیم ماته راکړه ماته وایي چې فایل نیم دی دا یو دی. همدغه شان n it is the invert of t موږ ته ټکس راکوي، n موږ ته نمبر راکوي. is equal to n ورته لیکم. زه ورته که دغه نمبر وي ماته نمبر راته راکړه انټر دا به راته نمبر راکړي. بیا is equal to n لیکم ته همدغه نمبر راته راکوي. دی نمبر 1 دی ځکه چې ټرو نمبر 1 وي او فالس نمبر
0 وي. بیا مې ورته n ولیکه، زه ته چې دغه ماته نمبر راته راکړه، دغه ویلیو راته راکړه، دا ده. بیا مې ورته n ولیکه، فار ایگزامپل ټیکس لپاره به ماته 0 راته راکړي، دغه انفارمیشن تاسو ورته ولولئ. لاست نمبر فنکشن میډین فنکشن دا از ایکوال ټو فار ایگزامپل میډین ورته لیکم. میډین دا موږ ته منځنی عدد راته راکوي. بس دغه ټول مې ورته انتخاب کړو. زه ته چې په دې کې میډین عدد ماته راکړه، انټر. ماته چې د دې میډیم نمبر و دی. تاسو ګورئ 35 دی خوا شو، 98 دی خوا شو، منځ کې 7 شو. که دا ورته انتخاب کړم نو دې کې به ماته څه راته راکړي 7.5 راته راکړه. ځکه ګوره 37 دی خوا شو او 12 او 5 دی خوا شو، منځنی عدد 7.5 راغی. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره په بیسکس ان اډوانس فنکشن کې اخري ویډیو لاست ویډیو